شمه تستړی مشي. سلام علیکم. وعلیکم السلام. تازه سات دی خدا. خیر سات دی خدا. مننه ژوند دی. خیر دی. آرام اوسه. بخیر راغلی. ولا خیر مننه. سړی خو نه. نه. خا نن خو تام لکه خبر شوی او ماسک دی چولې دی. والا د کله چې خبر سه چې کورونا د کورونا د قسینه خبر سه بیا د ماسک کاروي د سکاش کاروي کنه کله چې قسینه خبر نه بیا نه ماسک خو نه نیولای کاروي او نه د سکاش نیولای خو باندې چې رخصت درکو والا چې رخصت خبر اې دا خو بیا مې نیولای د سنجه تاونی سه زکه شته پخلا کې پارت د لاس لګي کنه مکرو در تخونی سي نه نه انشاء الله خبر نهسته انشاء الله هغه خبر نهسته او چې دا غسی دفتر ته رخصت راکې هغه بیا زما څه مشکل نه خبره تدابیر دي نیولې کنه ماسک د سکاش یار څه دی منظم دي انشاء الله د سبا نه ماسک نه باید که ته واخلو د سکاش نه بیا کله چې پخلای کو او کله چې یو څوک ویني چې ځان نه احساس کوي چې کورونا یعنی علائم احساس کوي بیا کوي چې کور کې چې پخلای کې د سکاش نه استفاده وکي او ماسک نه استفاده وکړي د خاطر چې نور کورونا غره کورونا کې اختانه سي بالکل خزه به هم لیدنګ سره ستړي مې کوم خو ستړي مې مخ کې راتوي چې څه پخای نن خو له خیره غواړم چې هاش پوکم د خطر چې دا هاش چې دا کورونا د پر ډیره غته واره او هغه کسان چې هغه علائم لري یا زش یا زکام لري نو کوي چې هاش نګه ته وخت دغه سرکاري دار هاش چمتو کی یو دوه درې دانه تازه مرچک کم کی واچو د خطر چې مرچک ډیره ویتامین سی لري چې ریزه شاو ز کم د پر ډیره خو خا ډیره زیات من نن ته په خله په خیر شروع کړم سمونه سمونه درنو لیدونکو ستړي مشي وخت مو په خیر الله تعالی دې وکړي چې ټول بروغ جوړ خوخه خوشاله یاست او خپل شپه بم پیل کړي اوسي د سپوږمۍ خبرونه ده په دې خبرونه کې به د سرزه مریم محمدي همکار مشمت الله نورزای او همدار از ورسره به بسر کې ټول کاری ټیم تاسو په درنو چوپړ کې په دې هله چې خبرونه را سره د پای تر شیبو وګوري او را سره مل اوسي د نورو ورځو پر خلاف نننۍ خبرونه مو د کرونا د وایروس د نوې څپې لپاره ځانګړې شوې ده که څنګه تاسو ټول په اړه معلومات لري چې د کرونا د وایروس نوې څپه چې راغلي ډېره شوې ده او مخ په زیاتېدو ده نو په نننۍ خبرونه کې د همدغې موضوع لپاره ځانګړی میلمه هم را سره دی میلمه را سره چې څوک دی او دوه میلمانه لرو البته هغه به درته وروسته در وپېژنم خو لومړی به شمت له تاسو سره هم ستړي مشي وکړي پوزام په خپل بار سلامونه وړاندې کوم نو ویل کوم چې هغه کسان چې ریزه شاو زکام لري نو کور کې ډیر احتیاط باید وکړي د خطر چې هغه بل کورنۍ غړي باید محفوظ شي دا ډیره مهمه خبره ده چې هغه کسان چې ستونی درد کې ریزه شاو زکام ځان کې پیدا کیږي نو ډیره کوشش وکړي چې نور کورنۍ باید محفوظ پاتې شي اها ډیره زیاته مننه حشمت درنو لیدونکو دا چې میلمانو مو څوک دي په ور سره در پېژنم یو میلمان مو چې دی هغه ډاکټر صاحب میړنۍ براتځای دی چې د دوی سره به د کرونا په اړه او خصوصا د نوې څپې په اړه به خبرې اترې لرو دا چې څومره ډیره شوې ده څه باید وکړو او څومره پرمختللې شوې ده نښې علائم څه دي همداسې ورته نورې پوښتنې به هم لرو او بله میلمنه مو چې ده هغه زموږ درنه همکاره د درملنې د خپرونې پرمخ وړونکې اغلې بلقیس رسا راسره په خپرونه کې د دواړو ته بلنه ورکوو چې راشي اکثر بیا هم ستړي مشي په خیر راغلی سلام تاسو ته او تاسو همکارانو ته حشمت ورو ته او د شمشات لیدون ټول لیدونکو ته مننه خوشاله اوسئ وعلیکم السلام ډیر زیاته مننه ډاکټر صاحب بالقسط هم ستړي مشي په خیر راغلی ډیر زیاته مننه سلام تاسو ته مریم خوږی ډاکټر صاحب ته همدارنګه حشمت ورو ته او د فیسبوک مې خبرونه ټول او تخنیکی همکارانو ته او په خاصه توګه هغه لیدونکو ته چې د فیسبوک مې ځنګړي خبرونه لیدونکو دي ډیر زیاته مننه بالقسط ته اشتیا لري چای جوس قهوه او به زما خو اواډی زیاده ګرمه ده جوس بوس کو خو ورستله خبرون څخه اوس به تاسو ډاکټر سره راوړی ډاکټر صاحب تاسو څه شته اشتها لري چای او به قهوه او که جوس مننه بس ارس چې اوس په حل لپاره تیاری او به لا خې دی او که چای ډیر زیاته مننه نو اشمت څنګه سره ډډ راګوري دې ته ګورم چې مېلمه ته باید یا چای او یا جوس زه غواړم چې جوس ورته وېسم د دې خاطر چې هوا هم ګرم ده د دې خاطر جوس ورته وېسم ډاکټر صاحب ته ها سيد ته هغه راوړ او زه بل ملمنو سره خبرې وکړم سمه ده ډاکټر صاحب پیل کړه ته د خپل کورونو په اړه وېس چې څه ډول روان دي بسم الله الرحمن الرحیم من خو تقریبا شروع د کرونا نکله چې کرونا افغانستان ته راغلی ده
افغان جاپان روغتون د کورونا ناروغانو د تشخیص او تداوی لپاره ځنګړی شوی و. موږ تقریبا د دوه کلو څخه ډېر زیات په دې روغتون کې پاتې شو او په دې روغتون کې موږ ډېرې سختې تېرې کړې. په دې روغتون کې موږ ډېر تکلیفونو سره مخ شو، حتی ډېر خاطرات موږ په روغتون کې موږ ته پاتې شول، هم ښه او هم بد خاطرات. نو شفاخانه روانه ده، روغتون خدمات په ښه ډول سره روان دي. ناروغان کله زیات شي، کله کم شي، کله د کورونا موج راشي، کله د کورونا موج خلاص شي، نو اوس په الحال هم موږ په روغتون کې ناروغان لرو او زموږ په روغتون کې تقریبا اوس شپېتو نه زیات ناروغان موږ سره بستر دي او روزانه موږ ته ډېر ناروغان مراجعه کوي او زموږ ټول پرسنل د هیوادوالو په خدمت کې دی او عملته پاتې. الله تعالی دې روغتیا ورته نصیب کړي. ډاکټر صاحب، بلقیس څنګه له مسؤلیتونو سره دی؟ ارزه تمنه مریم خوږی څنګه تاسو معلومه ده مسؤلیتونه ډیر زیات دي په خبرونه باندې بوخت ما درمل نه خبرونه باندې څنګه تاسو معلومه ده لیدونکو ته هم معلومه ده. نو زه په اونۍ کې دوه ورځې البته درمل نه خبرونه چې پین شم به جمعې ده لایف خبرونه د مخته وړم او د غیل لپاره د خپل لپل څخه ډیر امدګی نه سم او صبر پر دې چې په دفتر کې بوخت یم تبن کورونی کارونه هم دي چې زه هغه هم سره کومه. ډېر ښه بلقیس، مننه. ډاکټر صاحب، کله نه مو ډاکټري را پیل کړله او څنګه شو چې په دغو نه مسلکونو کې مو دغه ډاکټرۍ ته مخه کړه؟ هر څوک چې یو مسلک ته ځي نو د هغې تر شا حتماً یو څه راز، یو څه قصه وي چې هغوی په دغه خپل مسلک کې مخ ته ځي. زه چې کله د دولسم سیم نه فارغ شوم نو همدلته کابل کې اوسېدلو کور کې وو، نو تصمیم هم دغه نیوه چې زه باید لوړې زده کړې وکړم او مخ په وړاندې لاړ شم، پوهنتون ویم. نو ورونو مو چې کله مشوره وکړه هغوی ما ته اختیار راکړ چې ستا کوم پوهنځی خوښېږي، چې سره علاقه لري. نو زما واقعا علاقه د طب سره ډېره زیاته وه. د لومړي سره نه ما غوښتل چې ځکه دا طب داسې یو مسلک دی، یو سپېڅلی مسلک دی چې دې ته خصوصا په افغانستان کې افغانان ډېر زیات قدر هم ورکوي، ډېر زیات مینه هم ورکوي. همدارنګه د اسلام د نظره هم د طب په اړه باندې ډېر واضح واضح آیاتونه راغلي دي او ډېر واضح واضح سپارښتنې شوي دي. نو زما ډېر شوق و چې زه دغه مسلک ته راشم او په دغه مسلک کې د خپلو هیوادوالو خدمت هم وکړم. نو ما سره ډېره ملاتړ د کورنۍ هم خپل و، زما مور دې الله وبخښي، د هغې ډېر ملاتړ راسره و. خو دا غیر روح دی الله پاک خاط کی زه چې کله فارغیدم هغه په دې دنیا نه وه، لکه دارمان هغې ځان سره بیوړو. ما ډېر کوشش هم کوم، زه هغې ډېر تشویقولم. نو د کورنۍ تشویق هم ډېر زیات و او زما خپل هم همدغه هڅه وه چې دغه پوهنځی ووم. د الله په نصرت باندې زه دې پوهنځي ته بریالی شوم او دغه پوهنځی ما په ښه شکل سره تر اخره سرته ورسوه. الله مو کامیاب لره. ډاکټر صاحب، بلقیس د یوې خپرونې د جوړولو لپاره څومره زحمت کاږي؟ خاص کر ستا خپرونه خو د درملنې خپرونه له دې په اړه معلومات راکړه چې څومره زحمت ورته باسې تر څو چې خپرونه راماده کړي او لیدونکو ته یې وړاندې کړي. طبعا د هرې خپرونې لپاره ډېر زیات زحمت ویستل کېږي. زما خپرونه هم واقعا داسې خپرونه ده چې زحمت ویستل ورته پکار دي، ځکه دا داسې خپرونه چې د لیدونکو ستونزې پکې حلېږي، ځکه یو طبي خپرونه ده. نو طبعا د اونۍ په پیل کې کله د دې خپرونه لپاره امادګي نیسم، د اونۍ د پیل څخه شروع کوم، د شنبې یکشنبې دې تر څنګ زه دا خپرونه مخته وړم. پرون سهار کې هم یم په اونۍ کې دوه ورځې. نو د اونۍ د پیل څخه رانیولې تر څو چې زما خپرونې لایف کېږي، شروع کېږي او ختمېږي، زحمت ډېر زیات ګالمه. همدارنګه د میلمنو په راوغوښتلو کې، ډاکټر صاحبانو په راوغوښتلو کې، هغه موضوعات چې زه ټاکم د خپرونې لپاره، ځکه ډېری موضوعات زه داسې ټاکم چې باید هغه موضوعات چې زموږ هیوادوال ډېری ورسره لاس وګرېوان وي او دا موضوعات په ټولو سره همکاران کینو، که موضوع ډېر زیات مهمه وي موږ همغه انتخابو، په همغه موضوع باندې ډېر زیات کار کوو او د همغه اړو باندې ډاکټر هم راغواړو خپرونې ته او خبرونه مخته وړو. په دې کې هر موضوع چې موږ ټاکو د دې کې خبرونه په جریان کې د لیدونکو اړیکې هم وي چې د موضوع اړوند د پوښتنې لري موږ څخه او ډاکټر صاحب د خبرونه په جریان کې د هغو ټولو پوښتنو ته ځواب وایي. ډېر ښه بلقیس. ډاکټر صاحب، که چېرته ډاکټر نه وای نو کوم مسلک به مو انتخاب کړی و؟ زما دویم انتخاب چې کوم و، ما ویل که چېرته طبابت ته ونه شو نو بیا زما انجینري سره ډېره علاقه وه. که طبابت نه پاتې شوم نو زه به یو ښه انجینر وای، ځکه زما په ځان باندې اطمینان و
او په خپل کورنۍ باندې او ما چې کوم خواري نه کړی وي کوم زحمتونه چې ما کړلی ول نو زما په ځان د اطمینان وکړه چې د طبابت رانشم نو انجنیر ته حتما راځم. ډېر ښه، ډېره زیاته مننه. لا به هم خبرې کوو، خبرې اترې مو ډېرې دي. درنو لیدونکو، لنډه دمه لرو، له دمې وروسته بېرته راګرځېږو، زموږ ملتیا وکړئ. بېرته راګرځو، موږ سره پاتې شئ. همستړي مشه درنو لیدونکو، یو څنګه سلام مو هغه لیدونکو ته چې هم دا اوس مهال زموږ خبرونه سره ځي شوی دی او د دې تکل لري چې خبرونه سره د پایتر شی وو ګوري. ډاکټر صاحب هم سره په خبرونه کې دا اوس موږ درنه همکار هم سره په خبرونه کې دا لا به هم سره خبري اترې لرو د کرونا د نوې څپې په اړه. څنګه د صفه کوي؟ وعليكم السلام. جوړه زمي غوړي چې ډاکټر صاحب غي کړونی سم خو د کرونا مرزی زیاته شوی ده. او بالکل بس د لری ځنه به سلام علیکم کو او بیا په بل برخه کې د اقتصادم ډیر ځای په شوی دی، خلکو کاروبار نشته، نو وضعیت ډیر خراب شوی ده. زه وایم چې خدای دې اول د کرونا لری کې د ماینه مز نویسی او روغ صحت خده. بالکل خفام دیته خفام دیته بس خفغان خو دې نشته ده. نه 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 خیر الله بخیر کړی ډاکټر صاحب. لکه څنګه چې بسر کې ادونه وکړه زموږ د نش په خبرونه هم هم د کرونا وایروس د نوې څپې پاړه ځانګړې شوې دا چې دغه نوې څپه څه ډول ده او څومره مخ تللې ده او مخکنی لمړنۍ څپې سره څومره توپیر لري په دې اړه برات معلومات راکړي. اوس چې کمی پیښې سفتیږي او کم ناروغان چې بستریږي په افغانستان روغتون کې خصوصا دا د مخ کې څپو سره فرق دغه د چې مخ کې څپې ډېر تیز راغلي، ډېر تیز هغه څپې راغلي حتی تر دې پورې چې په روغتونونو کې د دې کنټرول نه کې د شفخانې ډکې شولې. تاسو د شهیدان وای چې حتی قرنطینونه وضع شو، د خلکو کاروبارونه خراب شول. نو اوس چې کوم ناروغان راځي روغتون ته دغه دومره وخیم نه وي، د دغه ناروغي دومره پرمختللې نه وي او اکثره ټیسټونه چې اوس موږ سره راځي نسبت نورو څپو ته چې هغه اول او دویم او درېیم څپې چې هغه راغلي دي اوس لپاره موږ سره هغومره کیسونه هم ډېر زیات نه سفتیږي. خو ولې د اندېښنې وړ ده، د تشویش وړ ده، هغه په دې معنا که چېرته کومې سپارښتنې چې د عامې روغتیا محترم وزارت نړیوال صحي سازمانونه او صحي پرسنل خلکو ته کوي، که خلک دغه سپارښتنې عملي نه کړي او جدي ونه نیسي او دوی بې پروایي وکړي نو زه فکر کوم چې موږ به په راتلونکي کې دغه پخوانیو څپو څخه هم د سختو څپو سره مخ شو. خو که چېرته خلک دغه سپارښتنې صحیح مراعت کړي او دغه جدي ونیسي نو موږ په آینده کې انشاءالله د داسې کوم بحران سره د مخامخ کېدلو به نه وو. ډاکټر صاحب دغه موږ خو جمله ماشومانو کې راځو که په غټانو کې ځي مثال موږ به نه نیسي. زه وایم چې ته یې ونه نیسي تا کرونا نه نیسي. زه ځینې تکړه یم. او بالکل ته تکړه یې. نو که چېرته ته دغه احتیاطي تدابیر چې کوم دي، دغه معمولي نه کې ماسک استفاده نه کې یا فاصله مراعت نه کې او یا وخت په وخت باندې خپل لاسونه ونه مینځي نو ممکن ته مو نیسي. ډاکټر صاحب موږ باید ځان پاک وساتو، لاسونه پاک په ځان ډېر پاک سلام ساتل، لاسونه باید ونه نیسي چې تل درازي میلمه به نیولې کرونا موږ به نیولې ستو. ان شاء الله ما خو نه نیسي دا کرونا. کرونا چې دا هوایی سفر کوي، زه چې یم ټیټ یم مثال دلته نه لګي. مصر کې تل حشمت سره هم کاری وکړه تخلي کې نو موږ بل ملمنو سره خبرې کوو. صحیح صحیح صحیح. بلقیس لکه څنګه چې ډاکټر صاحب هم یادونه وکړه چې د کرونا د وایروس نوې څپه مخ په زیاتېدو ده او ستاسو د درملنې خبرونه هم په ژوندۍ بڼه د اړیکې هم درته راځي. لیدونکي څومره اندېښمن دي د دغه وایروس د زیاتېدو په اړه باندې؟ کله چې موږ د کرونا په اړه ځانګړې خبرونه ونیوله نو واقعا لیدونکو ډیر زیات اندېښمن و دي ته ډېر زیات خوشحاله شوم. لومړی دا چې تاسو وایئ داسې خبرونه ځانګړې کړه کرونا په هکله، ځکه ډېری کسان له دې څخه د نوې څپې څخه خبر نه وو. نو موږ دا خبرونه ځکه ځانګړې کړه چې د دې کرونا له نوې څپې څخه چې د اومیکرون دوه نورې برخې چې بي فور او بي فایو دي له دې څخه خلک خبر کړو. نو موږ خبرونه ونیو ډاکټر صاحب طارق اکبري سره، د افغان جاپان روغتون سرطبیب وو. دوی د کرونا د نوې بڼې په اړه پوره معلومات لیدونکو ته ورکړل. د جملې څخه زمونږ ډېری لیدونکو اړیکې ونیولې چې دا غوې اندېښنې ډېرې زیاتې وي، دا غوې
پښتنه دا وی چې دا نوی صفه به نسبت نور صفو څخه څومره خطرناک وي که د پاره موږ ته ډاکټر صاحب معلومات ورکړي ډاکټر صاحب پوره معلومات دې اړوند لیدونکو ته ورکوو سربیره پر دې ډیری کسانو اړیکې نیولې دوی به ویل چې کچیر موږ مخکې هم د کورونا واکسین چې مختلف ډولونه شتون درلوده موږ یې واکسین کړی وي آیا بیا اړتیا وي چې موږ د بل واکسین وکړو نو ډاکټر صاحب پښتنه دا وي د ټولو پښتنو ځواب دا و چې کسان چې یو ځلې د کرونا واکسین تزریق کړی وي اخیستی وي نو هغه واکسینونه چې دوی اخلي هغه د یو محدود وخت لپاره دی چې د درې میاشتو څخه پیل کیږي تر شپږو میاشتو پورې نو تر دغه وخته پورې د انسان هغه معافیتي سیستم چې ده دا پیاوړی ساتي د همغه ناروغۍ په وړاندې نو که بیا هم د انسان هغه معافیتي سیستم کمزوری شي نو بیا هم اړتیا ده چې دوی د کرونا بل ډوز واکسین تزریق کړي نو د دوی اندېښنې ډېرې زیاتې وي د کرونا څخه ډېر زیات شکایت کوي په ډېرو پرتو سیمو کې زموږ ډېری هېوادوال هم کرونا ناروغۍ نیولې دي نو بله خبره ده چې کرونا نوې بڼه چې راغلې ده دا د اومیکرون د نورو برخې چې بي فور او بي فایو دي ډاکټر صاحب وویل په خبرونه کې چې د ده تشخیص ډېر زیات مشکل ده یوازې د نښو په شتون کې موږ کولی شو دا ناروغي په ډېرې سختۍ دوکه تشخیص کړو ځکه د تشخیص لپاره هغه کیتونه ضروري دي چې دا ناروغي په ښه توګه تشخیص شي خو متاسفانه زموږ په هېواد کې د هغه تشخیص لپاره هغه کیتونه شتون نه لري نو په دې برخه کې د لیدونکو ډېر زیات پام وکړي ځکه دا نوې بڼه هم باید د دې مقابل کې بې پروايي ونه کړي ډېر زیات پام کې ونیسي تر څو د دغه ناروغي څخه په امان کې اوسېږي او دې تر څنګ بله یادونه دا چې تر ټولو ډېر مهمه خبر دا وه چې واقعا زه هم حیران کړم زموږ ډېری هېوادوال په دې آن په دې فکر دي چې د کرونا واکسین ممکن دوی ته زیان واړوي ممکن نور اختلاطات دوی ته رامنځته کړي چې دا پوښتنه ډېره جالبه وه ماته او ډاکټر صاحب څخه موږ وپوښتل چې دا څه ستونزه ده عامه پوهاوی تر کومه کچه پورې ده چې تر اوسه پورې هم زموږ هېوادوال د کرونا د واکسین څخه ډار لري هغه له ډار نه کوي دوی په دې فکر دي چې ممکن موږ ته نور ستونزې راپیدا کړي تر دې حده چې موږ د مرګ لامل وګرځي خو ډاکټر صاحب بیا هم یادونه وکړله چې کرونا واکسین هیڅ زیان نه لري نو تر څو څه کولی شئ د کرونا کسان چې واکسین نه یې اخیستی نو لاړ دی چې کرونا واکسین دې واخلي تر څو هغه کومه څپه چې راروانه ده هغه هم لا خطرناکه ده د دې لپاره چې هغه مقابل کې دوی د بدن هغه معافیتي سیستم لا پیاوړی اوسېږي لا فشار رانه وړي نو کرونا واکسین یو ډېره ښه لاره ده د دې ناروغۍ د مخنیوي لپاره مننه بلقیس ډاکټر صاحب د اومیکرون بي 4 او بي 5 په اړه معلومات ورکړئ کله شي چې زموږ د لیدونکو لپاره نه پیژاند اوسي تر څو دغه لپاره هم یو معلومات اوسي د کووید یا د کورونا کې دا ډېر چې زر بدلیدونکي دي دا د خپل د کووید نس کوم ورس چې دا خپل جین کې تغیرات راولي نو ډېر زر هغه خپل جین بدلی نو ځکه دا مختلف ټایپونه راوړي او بل دا چې د دې هر ټایپ چې د دې رزي دومره په اراز لایم کې د ناروغانو سره فرق نه لري یعنی دا د څوک نه وي چې مثلا ما ته زندردي پیدا شو یا ما ته توخه پیدا شو یا تبه پیدا شو چې از ما بدن ته خارخ لګیدو چې دا په مختلف موجونو کې په مختلف ټیپونو کې دغه اراز د دې سره لګ لګ فرق پکې راتلل اما دغه کم اراز چې په لومړي موج کې ول دغه کم اراز چې په دویم یا په دریم موج کې ول لکه مخکې ما تکرارم کول زندردي شو تبه شو توخه شو د ستوني درد شو همدارنګه د بدن خارخ شو نو اسهالات شو استفراقات شو دغه ایراد په دینو وړو کې هم شته که یو چاته دغه سی ایراد پیدا کیږي نو هغه دا فکر نه کوي چې یاره زه ممکن کرونا نه وسیګم یا زه ممکن کرونا وسیګم تشویش دی نه کوي خو زر تر زر دی یو نزدې کوم چې صحیح کلینیک وي یا د کرونا د ناروغانو تداوی او تشخیص یو مرکز وي هلته د مراجعه وکړي تر څو هغلته مسؤولین وګوري او د دې د تشخیص لپاره موږ په افغانستان کې یو ماشین دی چې هغه د کرونا وایرسونو مختلفې بڼې تشخیصولی شي هغه د جین سیکوینسر په نامه دی چې هغه کولی شي د کووید هر ډول چې نوی منځ ته راځي هغې په ټیسټ کې د دې هغه جین پیدا کی ډیټیکټ کی او وخی چې دغه کمه بړه ده نو موږ دغه ماشين په افغانستان کې نه لرو چې دامن روغتي محترم وزارت د نړیوالو روغتي سازمانونو سره په دې اړه باندې خبرې
کړی دی مونږه ډار راکړی دی چې ډیر زر به دغه کومه ماشين چې په خاريږي افغانستان ته راوړید کی او به مونږ کولای شو پاغي باندې په اسانۍ سره تشخیص ته ورسیږي چې دغه ناروغ په کوم ډول اخته دی او دغه ناروغ په کوم ډول اخته دی اوس لپاره ټوټول مشکل کار مونږ تم دغه دی خو مونږ خوشبخته نه زبېدو یم چې زمونږ ټول پرسنل کولای شي چې هغه د کرونا یو ناروغ مخ کې دی چې خچ دغه ته دغه ټیسټ نتیجه راشي دوی په کلینیکي ډول باندې هغه یا د وینې معاینات په واسطه باندې لیدل کیږي چې غلط څه کمبوتات د تغیرات راغلي دي او یا د ایکس ری له لارې لیدل کیږي چې د ناروغ په سږو کې څه مشکلات دي آیا د کووید نښې په کشته دی که نه د نور ناروغۍ نښې په سږو کې دي او همدارنګه د ناروغ د اعراض علایم نه مونږ ته معلومات دکیږي چې ناروغ اتمن یا په کووید باندې اخته دی او یا به ټیسټ مثبت راشي هغې ته متل کیږو نو مونږ په دغه وخت کې د کلینیکي اعراض علایمو له لارې ناروغ ځان سره د مشکوک ناروغ په نوم باندې ثبتوو ترڅو دا غیر د ټیسټ نتیجه راشي. من ډاکټر صاحب کتم ووم ویل چې د کرونا دغه نوې څپه مخ په زیاتېدو ده او خلک باید تدابیر ولري. آیا د قرنطین امکانات هم د تیر ځل په څیر شته کنه؟ نو دا به فیصله به وخت پرېږدو چې وخت څه کوي که چېرته احیانا د کرونا پیښې مثبتې پیښې یا د کرونا ناروغان د پخوا یا د تېرو موجونو په شان ډېر زیات شول او په هر ولایت کې شفاخانې ډکې شولې په مرکز کې شفاخانې ډکې شولې او د مړینې کچه ډېره زیاته شوله او د امکاناتو د کمبود سره مخامخ شو کله چې موږ د دغسې صحي مشکلاتو سره د هېواد په کچه باندې مخامخ شو نو بیا به هغه وخت کې حکومت دغه تصمیم نیسي چې آیا قرنطین ورکړي که یې ورنه کړي خو قرنطین ورکول د دې لپاره ښه دي په وخت سره په ضرورت سره چې د دې ناروغۍ د مخنیوي او د دې ناروغۍ د انتشار لپاره قرنطین به ډېره ښه لاره وي خو دا به وګورو چې دغه ناروغي په کوم حالت سره افغانستان ته راځي یا په کوم حالت سره په افغانستان کې د پرمختګ کوي. مننه ډاکټر صاحب. بلقیس څومره ټلیفوني اړیکې تاسو ته په خبرونه کې چې راځي اکثره له کوم ولایتونو څخه وي؟ مننه. ډېری هېوادوال مینه خي زموږ خبرونه سره د هېواد له مختلفو ولایتونو څخه موږ ته اړیکې راځي سربېره پر دې تر دې حدا پورې زموږ خبرونه پراخه شوې ده چې د هېواد څخه بهر د دوبۍ څخه د عربستان څخه د ډېرو نورو هېوادونو څخه زموږ ته اړیکې راځي او خپلې ستونزې خپلې پوښتنې له موږ سره شریکوي. په افغانستان کې هم ډېری ولایتونه چې ډېر زموږ خبرونه سره مینه ښیي د کندوز ولایت همدارنګه ننګرهار لغمان او داسې نور ولایتونه دي خو دغه ولایتونه چې ډېر زیات موږ سره اړیکې نیسي بیا هم له ټولو څخه مننه او موږ هم تر خپل حده پورې کوښښ کوو چې د ټولو ستونزو ته رسیدګي وکړو د ټولو ستونزې چې لري کوم پوښتنې چې لري د دې ټولو پوښتنو ته ځواب ورکړو. ډېر ښه مننه. درنو لیدونکو لنډه دمه لرو له دمې وروسته بېرته راګرځېږو. زموږ خبرې د کرونا د ویروس د نوې څپې په اړه دوام لري. زموږ ولتیا وکړئ خپرونه راسره د وروستۍ شپه وګورئ. بېرته راګرځو موږ سره پاتې شئ. ستړي مشي درنو لیدونکو په دې هیله چې خبرونه به مو راسره تر دې دمه لیدلې وي او تاسو به هم نوي ستړي شوي او هیله ده چې تر وروستیو شېبو راسره خبرونه وګورئ. حشمت خواړه څنګه دي؟ خواړه دوس مالګ مې وکتل مالګ لږ کم و مالګ مې واچول نور خواړه ان شاء الله چمتو ده. ښه سوزول خو به هم نه وي اش خو نس وزيږي خو نس وزيږي نه سوزيږي چې راکوم ولا غیرته زه بلقیس شمام زه بلقیس شکیو زه ته بلقیس بلقیس خو پیدا دا دومره دروغ وای نه دا دا کی مخی دروغ وای چې زک کور کې کار کوم نه دا بلکیس خو ماشه ماسک چې ولې څنګه بوی په ولا کې دومره ډیر سوزیدلو بوی غونډه راغره سوزیدلو یا نه زه بیا ما کنه دا کورنا نسی دا بلکیس ولې زری نسی زکه بوی ډیر زر کاش کوي ماسک خو بس الله تعالی دې موږ ټول تر اوسه تیسر امين امين اتوالو نو خدای دې وکړي چې خوړه په خیر امده کې سره نه خیر اماده ده په خیره. بلقیس تاسو د کرونا د نوې څپې اړوند باندې یو ځانګړې خبرونه درلودله او په ژوندۍ بڼه وه. ډاکټر صاحب اکبري فکر کوم تاسو سره مېلمه وو. څومره عامه پوهاوی هېوادوالو ته وشو او څومره د هغوی پوښتنو ته ځواب ورکړل شو؟
د کرونا په اړه ځانګړې خبرونه مونږه درملنې خبرونه نیولې وه. په دې خبرونه کې د هېواد له مختلفو برخو څخه زموږ ډېری هېوادوالو اړیکې ونیولې. د کرونا په اړه ډېرې زیاتې اندېښنې درلودلې. ډېری کسانو پوښتنې دا وې چې هغوی د واکسین په اړه معلومات نه درلوده، د واکسین څخه یې ډار درلوده، همدارنګه د نوې بڼې په اړه یې معلومات نه درلوده، غوښتل چې د نوې بڼې په اړه معلومات ترلاسه کړي. او سربېره پر دې دوی دا ویل چې واکسین دا ته د واکسین په اړه دی عامه پوهاوی دومره نه و شوی. دوی فکر کوو چې موږ واکسین نه کوو، واکسین په پیسو خرڅېږي، نو موږ د درملنې خبرون طریقه دوی ته دا عامه پوهاوی ورکړه. ډاکټر صاحب له طریقه چې د کرونا واکسین هیڅ زیان نه لري، باید هغه کسان چې له څخه ډار لري باید هغه واکسین وکړي. همدارنګه د کرونا واکسین په رایګانه ډول ده، د هېواد په مختلفو برخو کې مختلف روغتیایي مرکزونه د کرونا واکسین لپاره شتون لري، چې هېوادوال کولی شي د مراجعه وکړي هغه مرکزونو ته او د کرونا واکسین واخلي. ډېرې مننه بلقیس. ډاکټر صاحب، د واکسین په اړه زیاتره خلک عجیب غریب اندونه فکرونه لري. ځینې خلک وایي که چېرته د کرونا واکسین تطبیق شي نو هغه به یو کال وروسته لیونی یا به عصبي تکلیف ورته پیدا کېږي. د دې اړوند لیدونکو ته معلومات ورکړئ تر څو عامه پوهاوی ورته وشي. کله چې د لومړي ځل لپاره واکسین افغانستان ته راغی او بیا په افغان جاپان روغتون کې د دې لپاره د واکسین یو څانګه پرانستل شوه، نو هلته موږ ډېر خوشبینه په دې وو چې دا افغان جاپان روغتون د کرونا د تشخیص او تداوی یو مرکز دی. په افغانستان کې بیا په کابل کې یو لوی مرکز دی، نو دا ډېره ښه کار دی چې دلته یو د واکسینو څانګه پرانستل شي تر څو دلته خلک خپل مریضان راولي، یا خلک د کرونا د ټیسټ لپاره راځي، یا خپله ویره کې وي دلته معلوماتو په خاطر موږ ته راځي پوښتنې کوي. نو دلته به د واکسینو یو څانګه وي او خلک به د دې ځای نه واکسین کېږي، نو موږ به د آینده کې د مشکلاتو څخه خلاص کېږو. خو موږ لیدل چې ورځ تر بلې په شروع کې خلک د واکسینو څخه ډارېدل، ځینې افواهات په دې اړه باندې خپره شول، وویل شول چې آیا واکسین کولی شي د خلکو وینه لخته کړي، یا کولی شي بعضې خلک وویل چې یو چاته واکسین تطبیق شي هغه وروسته د دومره وخت څخه لیونی کېږي یا مړ کېږي. نو موږ کوشش وکړو چې دغه تبلیغات چې کوم خلک کوي د دې لپاره مختلفې برنامې جوړې کړو، خلکو ته عامه پوهاوی وکړو چې په دې برخه کې باید د عامې روغتیا وزارت په دې کې پلان درلود او په دې کې سیار ټیمونه برابر کړل. هغوی داسې کار وکړ چې حتی مکتبونو ته، جوماتونو ته او لرې پرتو سیمو ته به ټیمونه لیږل چې خلک واکسین کړي، او خلکو ته کوم سپارښتنې چې دي هغه وکړي، او کوم د واکسینو په اړه چې عامه پوهاوی دی هغه وکړي. خو دا هم دومره نه و چې ټول هېواد یا ټول وګړو ته رسېدلی ول، خو دوی خپل کوششونه کول او صحي پرسنل خپل کوششونه کول چې بالاخره اوس تقریبا یو څو میاشتې مخکې یو سروې وشوله چې په افغانستان کې د 50% څخه زیاتو وګړو د کرونا واکسینونه اخیستي دي. خو لا هم داسې خلک شته په هېواد کې چې هغوی د کرونا د واکسین د تطبیق څخه ویریږي، او د دې په اړه باندې کوم ناسم رپورټونه چې دي یا راپورونه چې دي هغه دوی اوس هم خپروي چې ګویا واکسین دغه خطرات لري. خو موږ همیشه دا غږ په خپل ولس باندې کړی دی چې واکسین نه یوازې دا چې تاسو د کرونا ناروغۍ څخه ساتي، بلکې کولی شي هر واکسین چې تاسو وکړي چې د کومې مشخصې ناروغۍ لپاره هغه واکسین جوړ شوی وي د هغې تر څنګ تاسو کولی شي چې نور ناروغۍ څخه هم په امان کې اوسئ. ځکه ستاسو معافیت سیستم قوي کوي. واکسین کې داسې یو څه نشته چې هغه ستاسو بدن ته تاوان ورسوي، ځکه واکسین په خپله ضعیف شوی یا د منځه وړل شوی مړ شوی هغه مایکروب دی، او په دې کې هغه برخه نشته چې هغه وکولی شي ستاسو بدن کې مرضی پیدا کړي، بلکې په واکسین کې هغه برخه فعاله ده کومه چې ستاسو د بدن معافیت سیستم لوړولی شي. کله چې موږ تاسو واکسین وکړو او زموږ ستاسو د بدن معافیت سیستم لوړ شي، نو هیڅ ناروغي نشي کولی چې موږ تاسو باندې په اسانه غلبه وکړي. او که چېرته وروسته د واکسین څخه هم یو سړی مریض کېږي، دا به په هغه کچه باندې نه وي چې په کومه کچه باندې یو څوک چا واکسین نه کړی او هغه مریض شي. مننه ډاکټر صاحب. هغه کسان چې په کلي او بانډو کې اوسېږي ممکن د دې په اړه معلومات پوره ونه لري. د کرونا د واکسین مرکزونه د دې په اړه معلومات ورکوي چې چیرته د کرونا د واکسین مرکزونه؟ په کابل کې په څو غټو غټو شفخانو کې شته دي، لکه په سید تفل شفخانه کې شته دي، په وزیر اکبر خان شفخانه کې، همدارنګه په الیجینا شفخانه کې، او ځینې نورو کلینیکونو کې هم شته دي. او د دې تر څنګ سیار ټیمونه د عامې روغتیا وزارت برابر کړي ول چې هغوی ډېر فعالیتونه وکړل د کابل ځینې ولایتونو ولسوالیو ته او ځینې کلیو ته لاړل چې هغه ته تر کومه حده چې زه معلومات لرم زموږ ملګري پکې ول ما ورسره تماس نیو، نو هغوی څو ځل د کابل ولسوالیو ته او کلیو ته لاړل، خلکو ته یې واکسینونه وکړل. خو زما په نظر چې دا به اوس هم کافي نه وي که دوی دغه پروسه
نور هم وګدا کې پولیټونو کې هم موږ مرکزونه لرو نو زه به مکه چیرته دغه سیار ټیمونه ډیر زیات شي او په ډیر صاحب باندې تقسیم شي ترڅو موږ پراتلونکو کې دغه اندېښنه نه لرو چې یا دغه کلی ته یا دغه ولسوالۍ ته یا دغه ولایت ته د واکسینو ټیم نه تل ترڅو موږ د مشکلات څخه خلاص شو ډاکټر صاحب د واکسینو په اړه بیلابل ډول نول امریکایي او هندي چینایي چې امریکایي واکسین خپل کېده چې یو دوره کېده او د نور دوه دورې په دې کې څه توپیر وسره واکسینونه چې ول دا څونه واکسینونه ول د کرونا لپاره چې افغانستان ته یوازې جانسن واکسین استرازینیکا او سینوفارم په ما استلا جانسن امریکایي واکسین او استرازینیکا هندي او سینوفارم چینایي واکسین دغه واکسینونه چې ول جانسن چې و دا یو دوس کې د خوددي وقفه چې و اغه شپږ میشته و یعنی شپږ میشته الا د شپږ میشته خزيات وخت وروسته یو شخص کول شي هغه دویم دوز واخلي او سینوفارم او استرازینیکا چې ول دغه کوم د دویم دوز موده چې و اغه تقریبا د 38 ورځې تر یو میشت پورې شخص کول شو چې بیرته د واکسین دویم دوز واخلي هغه په دې معنی باندې څوک د جانسن واکسین واخلي د جانسن واکسین هغه د شپږ میشته لپاره کول شي چې دغه مفید پیوري ورکی خو کدا نور واکسینونه واخلي نو اغه لپاره د دویم بوستر دوس چې کوم دی یو مش بعد اغه ډیر ضروری دی چې هغه واخلي تر څو دغه د دې واکسین دغه کوم موده چې دا هم د شپږ میشتو علت ته یو کال پورې ځین چې لنی خي چې وغځيږي دغه ته ټول علت هم دغه و چې صرف دوه دوسو کې بوستر دوس په دې خطر کې دی چې دغه د واکسین د دوی د مفید دوره چې کوم ده اغه لګوږي کی مننه ډاکټر صاحب بلقیس د درملنې د خبرونه پاړه باندې لن معلومات لیدونکو ته ورکړه چې دا خبرونه په کومه موخه تاسو جوړوي او کوم معلومات وړاندې کوي لن معلومات لیدونکو ته ورکړه تر څو په شي کې سم لیدونکو ګوري اروز باندې خو تورته په افتا کې څورې ده سماده مننه درملنې خبرونه څنګه چې مونږ ټول کوي یو طبي خبرونه ده دا خبرونه خاز هغه هوادول لپاره جوړ شوې ده هغه کسان لپاره جوړ شوې ده چې هغه ډېر لور پروتو سیمو کې ژوند کوي اقتصادي وضعیت دومره ښه نه وي نو دا خبرونه موږ خاص هغه لپاره جوړ کړی ده چې ترسو کول شو ده هغه ستونزې تر یو حد او کول شو حل کړو نو دا خبرونه یو طبي خبرونه ده په دې خبرونه کې موږ بیلابیل ناروغي هغه ناروغي چې موږ ډېرې هوادول سره لاس وګریوان دي د هغه ناروغي موږ ټاکو د هغه ناروغي اړوند د ډاکټر غواړو په خبرونه کې ملمه کوو او د هغه ناروغي اړوند ټولې پوښتنې چې کوم ضروري معلومات موږ هغه ډاکټر څخه پوښتو سربېره پر دې ناروغي اړوند چې کومې پوښتنې دي دغه سربېره نورې پوښتنې هم زموږ لیدونکو چې سره لاس وګریوان دي پرېخته دي تر سب څخه پښتنه کوي او موږ هم د خبرونو په وګدو کې کوخه کوو چې ډیره د لیدونکو پښتنو ته د لیدونکو ستونزو ته وخت ورکو دي هغه تر څو د هغه ستونزې حل شي نو موږ د خبرونو هم خاص موږ د خپل هیوادوالو لپاره هغه کسان لپاره چې اقتصادي وضعیت ښه نه دی نشي کولای چې یا روغتي مرکزونه ډیر زیات لري دي په ډیر لور پروتو سیمو کې ژوند کوي نشي کولای چې لاسرسي ولري نو ترمل نه خبرونه یو داسې خبرونه چې د هغه لپاره پر دې زحمت باسیلار سي ډاکټر صاحب ته هم کیسه مصرف سي یو رايګانه درملنه ډاکټر صاحب له خوا ورته وړاندې کیږي په کس کې چیرته د لیدونکو پښتني ځواب نشي یا وخت کم شي د خبرونه وانه خستل شي د هغو لپاره بیا څه کوي طبعا لیدونکو خبرون په جریان کې موږ سره ډیر زیات اړیکې نسی ډیر پښتنه غواړي ولري اته کله هدا سه هم شي وي دي چې خبرونه پیل شوی نه دا ولې لیدونکو خپل مینه خو دلې دا کوم مستند چې دا مخکې چې خبرونه پیل شي هغه اړیکې نه ولې دا خپل پښتنه موږ سره شریک کړي دی به موږ ته ویل چې تاسو ډاکټر صاحب حتمان راځي تاسو پښتنه زوب موږ حتمان تاسو درکو او سربېره پر دې خبرونه وخت اته پښتنه دومره ډیر سوي دي لیدونکو ستونزې دومره ډیر سوي دي چې وخت پاته شوی نه زموږ خبرونه ختمه شوی دا خو بیا هم د خبرونو څخه وروسته ډاکټر صاحب موږ سره به وو لیدونکو باړي کینی ولې او د هغه ستونزې به موږ اخیستلې ډاکټر صاحب سره مشارکې ولې او ډاکټر صاحب ورته لارښوونه کوله ډیر زیات مننه لیدونکو لاندې د مالرو له د می وروسته بیرته راګرځي کو تاسو هم زموږ ملتیا مفرګ دي خبرونه را سره وګورئ بیرته راګرځو مکسره پات شي شپه مو په خیر درنو لیدونکو هیله ده چې تاسو روغ جوړ اوسئ او خبرونه به مو تر دې د ملیدلې وي ډاکټر صاحب
سره په خبرونه کې دی ورسره زبوق همکار بلقیس هم شته خبر یاتر لرو تاسو سره خبرونه وګوري. ډاکټر صاحب یو حکیم لرو د حکیم صاحب الکوزی په نوم باندې هغه ادعا کړي چې دوی د کرونا د ویروس لپاره درمل جوړ کړی دي او تیزلې هم دا ادعا کړي وو هغه چې د دغه واکسین باندې عقیده نه لري. تر کومه حده پورې دوی دا ادعا سمه ده او آیا تاسو تر اوسه پورې د هغه درمل چې کړي دی او کنه؟ کله چې د حکیم الکوزی په نامه حکیم صاحب چې واغې دغه د کرونا لپاره چې کوم پام اصلاح درمل جوړ کړي ول چې خلکو به دغه دوا خطاب ورته کول په دغه کې تقریبا د لسو څخه زیات هغه رقم مواد ول چې هغه ته موږ تبابت کې سیډیټیو یا هیپنوټیک ورته وایو چې دا ناروغان آرام کوي یا ناروغان باندې یو رقم خوبوړی حالت راولي یا دغه دردونه آراموي نو دوی دغه خپل درمل د زیات دغه مواد څخه جوړ کړي ول. کله به چې د کووېډ ناروغ د کووېډ ایراس پیدا کړل په شروع کې ویره ډیره زیاته و نو هغه ته به درد پیدا کړي یا باغوی ته ټوخی پیدا کړي یا باغوی ته سخت تبه پیدا کړي نو تشویش هم ډیر زیات د ناروغانو لپاره. هغه ناروغانو چې په کرونا باندې اخته شوی ول هغه خپل روحیه د لاس اور کړي وي هغه په کرونا باندې ځل لمنځ تلل خو هغه ناروغان چې هغه خپل روحیه قوي ساتلی په شروع کې نو په دې باندې د کرونا کمې ورځې چې وي دغه ډیره خېتی لري صرف لږ تکلیف به خو غواړي مرګونی حالت پینه راتله نو دغه دوا چې کوم دی الکوزی صاحب جوړ کړی و په هغه کې دغه نشاور مواد یا دغه سیډیټیو یا هیپنوټیک مواد پکې ډیر زیات ول دوی به د ناروغانو غا ایراز لایم دستی کنټرول لري یعنی دغه درد به ورک کړي دغه هغه کوم تشویش چې و هغه به دستی ورک کړي ورته نو دوی به تاسو فکر کو چې ګواکې موږ مکمل صحتیا بشو او موږ د کووېډ په مقابل کې د دوا واغستل او موږ تشویو کثیر ته دغه درمل ډیر سټانډرډ ول یا د درمل داسې ول چې واقعیت هغه د کرونا د واکسین څخه بهتره ول یا د غیر دوا څخه بهتره ول نو دلته موږ د روغتیا نړیوال سازمان لرو دلته موږ د غوی نمائندگان لرو په افغانستان کې دفترونه دي هغه د دې لپاره کار کوي چې په تبابت کې یو نوې مرض کشف شي یا د غیر لپاره نوې دوا کشف شي واکسین کشف په غیمن دوی ریسرچ کوي ولی په دوی درمل باندې ریسرچ نه شو ولی دوی دغه واکسین خلکو ته واضح نه شو چې ګوزه چی جوړ کړی دي کچیر ته په حقیقت کې دغه په واکسین باندې بهتره ول نو تبند عامه روغتیا محترم وزارت همدارنګ نړیوال روغتیا سازمان په دې باندې ریسرچ کړی او خپل اعلان به خلکو ته ورکړي. ډیر زیات مننه ډاکټر صاحب تاسو د خوړو خوند وګورئ او زه به له بلقیس څخه د هغې پوښتنه وکړم ګرچې بلقیس لږ نن نارامه ښکاري نه پوهېږم چې له دې سره نو بلقیس پوښتنه دا ده چې په خبرونه کې درته ډیر څه جالب دي په زړه پورې درته ځکه چې په خبرونه کې طبعا له هر حالت سره موږ مخ کېږو او موږ هر یو له دې څخه تجربه لرو څه درته په زړه پورې دي په درملنه خبرونه کې؟ بالکل خبرونه کې طبعا هر څوک له یو جالب سره مخامخېږي تر ټولو ډېر څه سره راته ډېر په زړه پورې دي هغه دا دی چې زه یو طبي خبرونه مخته وړم هغه زه خپل د هېوادوالو لپاره مخته وړم تر څو د هغوی ستونزې حل کړم او دې تر څنګ زه خپله هم طبي معلومات ترلاسه کړم خپل لیدونکو ته هم دې موضوع اړونده معلومات ورکړم او یو څه جالب زر سره مخامخ سم هغه دا و چې د خبرونې په جریان کې زه ډېره ماسک مې اغوستی و نو ډېره زیاته تنګه کړې وم زړه مې ورسره تنګ سو او تږې هم ډېره زیاته وم نو د خبرونې وخت کې ما غوښتل چې زه اوبه وڅښم خو زما مخ بند و په داسې وخت کې زموږ همکار ما ته وویل چې ته باید وقفه واخلې په دې وخت کې ما وقفه واخیستله سمدستي مې خپل ماکس لري که اوبه مې وسخلې نو دا هغه مهال چې کله مې پام شو همکاران ما ته ویلې چې بلقیس ته شارټ کړه هغه ویستا مخ کاره شو او ته اوبه وسخلې دا ما ته ډېر جالب و واقعا ډېره زیاته مننه بلقیس. ډاکټر صاحب د خوړو خوند به هم سره شریک کړي او تر څنګ به دا هم وایو چې که څوک په خدای مکړه په کرونا اخته اوسي هغوی باید له کومو خوړو ګټه واخلي او که څوک اخته هم نه دي هغوی باید له کومو خوړو څخه ګټه واخلي؟ په کرونا کې چې یو شی موږ همیشه خپل هیوادوالو ته ویلي هغه د معافیت سیستم و چې باید معافیت سیستم د خلکو ډېر زیات قوي اوسېږي تر څو پورې دغه کرونا یا دې ته ورته نو ویروسونه په دې باندې تاثیر ونه کړي او د معافیت سیستم ضعیف نه کړي نو د معافیت سیستم لپاره لومړی هغه ډول خوراکونه چې په هغې کې ویټامین سي ډېره زیاته وي چې هغه په ترکاریو کې ډېره زیاته ده یا په نامه اصلاح هغه ترکاري چې هغوی شنه پاړه لري په شین رنګ کې دي نو هغې کې ډېره زیاته ویټامین سي ده نو کوشش دې وکړي هیوادوال چې د ترکاري څخه زیاته استفاده وکړي هغه هر ډول ترکاري دغه څخه استفاده وکړي خو هغه ترکاري هغه خوړل چې په هغه کې ویټامین سي ډېره زیاته وي دغه څخه استفاده وکړي تر څو د معافیت سیستم قوي شي او دوی په دې ناروغي باندې اخته نشي. ډېره زیاته مننه ډاکټر صاحب د خوړو خوند څنګه وو؟ احمد زحمت چې استلې دی هغه ارزي کنه ارزي؟ احمد خو ډېر زحمت ایستی دی او ډېره ښایسته ذایقه وه واقعا ډېره خوندوره ذایقه وه نو زه فکر نه کوم که مخکې ځل ما داسې اش خوړلې. ډېره زیاته مننه ډاکټر صاحب یو لنډ پیغام واخلو لیدونکو ته چې څه وینا لري ورته
پیغام خود من همیشه د خلکو د صحت په خاطر وي او د خلکو د روغتیا د ډاډګرنې پیغام وي. نو زمون پیغام ټول لسته دغه د څوک چې موږ اوس په حال ګوري، زمون پیغام دغه د چې تاسو نه یوازې د کرونا د ناروغي په مقابل کې بلکې د داسې نور ناروغي چې هغه ساري ناروغي دي، د یو شخص څخه بل ته انتقالیږي، په مختلفو لارو انتقالیږي، تاسو د هغې څخه ځان وساتئ. او کومې سپارښتنې چې د دائمي روغتیا محترم وزارت کوي یا صحي پرسونل کوي یا تاسو د میډیا له طریقه دغه سپارښتنې تاسو ګورئ او اورئ، تاسو په دې باندې عمل وکړئ تر څو ستاسو فامیل، ستاسو کورنۍ او ستاسو اقارب خپلوان او ټول په امن کې وساتل شي او خوندي وساتل شي، تر څو تاسو په راتلونکي کې نه د امراضو او نه د داسې نورو اختلاطاتو کوم چې د امراضو نه وروسته پیدا کېږي تاسو د هغې مشکلاتو او تشویشاتو سره مخ نه شئ. خوشحاله اوسئ ډاکټر صاحب، بلکې له تاسو څخه مې ولنډه مننه دا چې د کورونا په اړه مو یو ځانګړې خپرونه ونیوله تر څو لیدونکي لا زیات معلومات ترلاسه کړي. بیا مې هم پیغام هغه لیدونکو ته ده چې له واکسین څخه هېڅکله ډار مه لرئ، واکسین وکړئ تر څو تاسو وکولی شئ له دغه ناروغۍ څخه په امان کې اوسېږي او د کورونا لپاره دلبر شي، کورونا څخه مخنیوی وشي. ډاکترانو سپارښتنې دا دي چې همیشه هغه ټولنیز واټن مراد کړئ، د دې تر څنګ خپل لاسونه په اوبو صابون باندې پاک سره پرېمینځئ او دې تر څنګ ماسک واغوندئ تر څو په دغه ناروغۍ باندې اختن شي. ډېره زیاته مننه ډاکټر صاحب، تاسو څخه خوشحاله اوسئ چې راغلئ خپرونې ته. زموږ خپرونه کې مو لیدونکو ته معلومات وړاندې کړل. بلقیس، له تاسو څخه هم ډېره مننه. حشمت څخه مننه، له بصیر کې څخه مننه، د خپرونې له پروډیوسر څخه مننه او د ټولو کارکوونکو څخه چې موږ سره په دې برخه کې مرسته وکړه مننه. لیدونکو، لکه څنګه چې ډاکټر صاحب وویلې، په دې هیله چې هغه کومې سپارښتنې چې د کرونا د ویروس په اړوند باندې کېږي په هغې باندې عمل وکړئ او هغه تطبیق کړئ. همداراز د واکسین مسله وه چې هغه هم تطبیق کړئ. الله تعالی مو ټول له دغې ناروغۍ څخه وساته او که څوک پرې اخته دي هغوی ته دې الله تعالی شفا ورکړي. او په دې هیله چې دغه ناروغي نو ودرېږي د الله تعالی په رحم سره، تاسې په بله خپرونه کې چې موږ تاسو ته وړاندې کوو په پاک الله مو سپارو. ډېره مننه چې خپرونه مراسره ولیدله. خات خوښ او بریالي اوسئ. لا لدلمو مننه.